پټي جوړ کو کنه چا هغه دا شاید د پټي جوړ نه کو څه ها شاید کا دې ته ما وی کنه ها اوس کم ځای خالي ده چې زر په کملا او کما مدن دغه نه نه دغه ونسه کما دین دغه ډېرې خبدا بالکل خالی ده دغه خالی ده بس چې ونه مال نه اوس نه چا وینه لکه ګورم نه نه چا نه ده دا ټول معلومات ته تشته دغه ډېرې چا ده دغه دغه بس ویر دي نیولې دغه چا نیولې دغه چې دانو دغه اسلام نیولې چا نیولې څوک ایمی تروزم مثلا ها ها هغه نیولې او دین خپل خپل چې دانو خپل ته پاتنيشت او دا ګندر خېل